خپووی په دې باندې چې د ازمکه پر دېدا خپووی په دې باندې چې د ازمکه پر دېدا ور دې په عدالت کې په قران دړ کوي دا ډېر د پخوانه د وس خبره نه ده دا ډېر د پخوانه د وس خبره نه ده پښتون چې زد کې راشینو ایمان دړ کوي من اخذ من الارض شيئا بغير حقه اغه سړی چې معمولی غوندې د ځمکې یو زره ټوکړه یو حدیث کې لیش راغلی وا دا د حق نو او د قبضه کړی وا لکه لارې راګیره کړی وا لکه مثال ډپې ورکې جوړه کړی وا لکه پولې وته وراخوا کړی وا لکه ګټې لږه خوځولې وا لکه ونې پکې ورکړلې وا لکه دیوالې لږ ورمخکې کړی رې لکه شام علاد غاړې ته ټېله کړی رې لکه خلا غاړې ته ورمخکې کړی رې لکه کندې غاړې ته وردیکه کړی دی لکه بڼو مکبرې غاړې ته لږه ټېله والې ده لکه غریب ګاونډ ڈی پا خواکیو بے مورا بے پلارا گاونڈی ناگا بے مورا بے پلارا گاونڈی غالی تیش پول ورمخ کے کڑی رے دا اللہ نبی خبر کی زینکو ما دا اللہ دا نبی خبر تبا سرکتا کو دا اللہ دا نبی خبر تبا آمن ناو سلم ناو آیو دا اللہ دا نبی خبر بڑتا کزو دا اللہ دا نبی خبر باندے با عمل کو کنی اللہ با مماف نکی حدیث کے دا سرا دی خصف بی ہی خصف بیهی الى سبع اردوین دو وارو زمکو امیل برا دغالی تا چولی شی اللہ بولا دو وارو زمکو امیل و بنگلی جوڑ کی او دی غالی تا بیولا واچی دا حدیث کرا گلیو چه دا مردار مال چه دے دا حرام مال چه دے دا دل تو مو نارون و عارون دا شرم دے را دل تیرا پارو مو دا التی دا پارو مو شرم دے چه مخلوقات اولادی دا بابا آدم علیہ السلام اولادی ستا نیکو اولادی ستا پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اولادی او دا مردار مال لے پا دے مرائے کے زوڑن دی سال با دی سوچ کوا دا دے پوچھے خیٹے دا پارا دا دنیا دا لسل روپو دا پارا دا دنیا دا لگو مال دا پارا دا دنیا دا دے لگو عیش و عشرت دا پارا زما دے پا خدای قسمی دا اللہ پیغمبر فرمائی چرا دنیا مزو والا سڑے چرا پا دی دنیا کے پا مردارو باندے پا حرامو باندے دمرا مزی کڑے وے چرا اگا پا دی دنیا کے ننور لیدلے دے نی گرمی و سردی لیدلے دا او دا سے سڑے ہو چرا دا خوشحالو جوندے تیر کڑے رے دا دی دنیا باچاو دا دی دنیا وزیرو دا دی دنیا گورنرو دا دی دنیا وزیر اعلیو دا دی دنیا ایم پی اے ایم این اے سینیٹر او یا سبلا بلاوا لیکن چه کلا پا جہنم کے غلے یو غوپا ورکی یو غوپا اونلی ون او تپوس کے گئی ملائکو چه حل رأیت خیرن قطو تا چه تا خیر خوشحالی تا لی دلی دا حل مر ربک نعیمن قطو تا چرتا کی یو نعمت یو دا خوشحالین چرتا سکا قدری کلی دا لا والله یا ربی دا اللہ پا دربار کے با قسمو کی قسم چھ دا ما دے پا اللہ قسم یا اللہ پاکا چھ ما ندری دلی دا سوک دے دا آگاو چھ ٹول مرے مزے کڑی وے دا جہنم یوی غوپیتنا سیر کڑو دا جہنم یوی غوپیتنا ٹول خوش آلے یہ رکڑی دا جہنم یوی غوپیتنا ٹول مزے اور ٹول خوندونا واغستلو او سوگندونا گئی چھے اللہ پاکا قسم در تکو ما چھے ما خوش آلی ندلی دلے ما نعمت ندلی دلے دا نو دا دید پارا مونگا پولی زمکی دا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پرمائل یواز دا زمکا نا که بل سشید غلا کرده و اغبر سبا پا دی غاڑا کی پروتی دا قرآن ویلیو قرآن پاک آل عمران صورت کی ویلیو ومن یغلل اغا سوکو چکم غلائی کرده و ومن یغلل یعت بما غل یوم القیامہ چکم سیز غلا کرده رے کم سیز پٹ کرده رے سبا قیامت کی وی اگر اغسطی ورا روان بی یعت بما غل روڑی با آغا شے چی غلا کڑے رے روڑی با آغا شے قیامت کی چی خیانت کڑے دے
وهو دا دنیا دا شرم سا شرم نده دا دنیا دا ملامتی سا ملامتی نده سبا قیامت کی چیغا پرده حق ده پا سر بانده راغستی اغلی پا غال بانده راغستی دا ازار مخلوقاتو دا زرگون مخلوقاتو پا مخ کرا روانی دا بسورلوی شرمی دا دا قرآن پاک آیت ته دا غشانت نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ریو چی ایاکم والغلول د خیانت نا او د غلاګانو نه ځان وساتئ او که نه دي ساتلی نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام می فإن الغلول نار وعار لأصحابه یوم القیامة دا چې چا دا خیانتونه کړی دي چا دا غلا کړی ده دا د هغه دپاره ور دی او دا د هغې دپاره شرم دی د قیامت پر ورځ باندې شرم څنګه شرم دی د قیامت پر ورځ باندې نو داسې شرم دی چې ان کان بعیرن د الله نبی فرمایي که اوخې پټ کړی اوخ صحیح حدیث ته صحیح د بخاری او مسلم شریف کره ټنګېدلې چې ان کان بعیرن که چېرې دا اوخ یې پټ کړی و نو چې قیامت کې را روانې نو اوخ به یې په ځان راغستي او لهو رعاون هغه اوخ بره دره پاسه ناستي او برړېږي به رعاون د اوخ دغې برړېدو ته وایي یا لکه چې سبا د اوخ په اوږه باندې ناست دی او برړېږي او ان کان بقره که چېرې غوا وه نو لها خوار د غوا چې څنګه وازي هغه اواز به هلته هم کوي دا بینکار دا بامبا چې کوي دغه بامبا به کوي او د دې سړي په اوږه باندې د ده په سټ باندې به هغه غوایي او که بیزه ده نو د بیزې چې کوم مهمې اواز وي هغه اواز به کوي څه دې خیال دی چې مخلوق ولاړي پیغمبران ولاړي ملائک ولاړي یوم یقوم الروح والملائکه صفا لا یتکلمون جبرائیل علیه السلام ولاړ دی ملائک ولاړ دی پیغمبران راغلی دی ولاړ دی او ستا پلار او نیکه ولاړ دی ستا دوستان او یاران ولاړ دی او ستا په سر باندې اوخو ستا په سر باندې بیزا ستا په سر باندې غوا ده او هغه اواز کوي او برړارې کوي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل دا په دنیا کې هم او په آخرت کې لوی شرم دی د دې نه به لوی شرم وي چې خلق پس دی او ستا تماشی ته به خلق راغونډیږي یاره دې مودې خلکو به کمې کمې کډې راغستی چا پردی پیسې وړي دي هغه به راغستی چا پردي سامانونه او لرګي پټ کړي دي هغه به راغستی چا د الله د کورونو نه غلا کړي دي هغه به راغستی چا د خښتو د سیخانو غلا کړي دي هغه به راغستی چا د مظلومانو مالونه والي دي هغه به راغستی چا ځمکې پټې کړي دي هغه به راغستی چا نور ظلمونه او زیاتی کړي دي هغه کړي به راغستی او د الله په دربار کې به را روانی د دې